ग्राना खबरें ग्राना खबरें माद आग सवाल जवाब पैदा कर आग जवाब चे दो उम्रों नचाना मंदलो आगे यो सवाल चे दो मुदोन अपिसोक न पुहे दल आगे नन हल शुग्रान माए जवाब मंदो ढेर पसे हो कड़े दो ढेर पसे हो जड़े दम ढेर पसे हो गर जलम अंतर आसमान लाड़ माँ ददे खार दलोए वड़ू की न पुख्तन उकड़ माँ ददे खार दलोए वड़ू की न पुख्तन उकड़ा जद चिनो अव द चिनार सूरी तक ढेर के नास्त ما د یو غر د یو ګودر غاړه پرې نه خودلما د یو غر د یو ګودر غاړه پرې نه خودلما هر پښتونو پښتو ما د کابل او پېښور غاړه پرې نه خودل زه د مولا زه د منبر په خوا کې هم کېناستم چاره ته هیڅ نه چې ډېر ستړی کړم نو د دې ښار یو لیونی لاړم د یو مین په خپو کې پرېوتلم هغه مین چې د عمرونو نه په ځان مینو دنیا یې هېره وه پاګلو په جانان مینو تمامي عمر یې د یار د نوم گردان کړی و د ژوندانه او مینې هر یو سو دې په جانان کړی خو بیا هم اک یوازې ورکو در په درو غریب بې زړه بې سوکه او بې ځانه پروت و ما به لا سوال ترې کوو چې هغه ماله زما شته لفظونه په خوله کې وچ کړه چې دا سوال یې وکړو مینه لاو سم په پیسو خرسی مینه لاو سم د خپل یار په غم کې لیونه کیږي خوار زار ګرځي زبې جواب شوم خو بس خپل سوال لوم جواب پیدا کړم روانہ دانن چھ او پی
गजल में लक बहार रावड़े हो, यौपन में दटपो पटो लला रावड़े हो, سبسکرائب کړئ زما هغه سایټ چې زه پکې یم پاره کې مې فالو کړئ او د فیسبوک پاړه مې خوښه کړئ زما سندري په